Come.
اوریدن کو سمج پتا یاد ولری سلطان افغان موبایل سنتر لشکرگاه اجغلان نبی مارکیت دکان نمبر 10 پروپرایتر سلطان افغان تورا زما لاس کی ست د ژوند د اختیار زما دے صفو مار غیرت او مینا تد کو تو خر زما دے شمل د ننګ رټیټا د تیر گزار زما دے د فیرون چنگه زوار تیر شو اوس راغلی وار زما دے شو غلام د دی غلام بد ډیر اتبار زما دے خبرو خټو کی پرات دی خوڑ لے وار زمان